الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: والتفت الساق بالساق. الآية: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ده شمشاد نړیوال ټلویزیون ټول لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات. رب دی وکړي چې روغ او جوړ او د خیسته صحت برخمن اوسئ. بعدن زمونږه نننۍ خپرونه او نننۍ بحث او بیان په هغه انسان باندې دی چې مرګ ته نږدې وي د هغې علامات سشته او کنه. قرآن عظیم الشان په دې باندې بحث کوي. سبازه حالات قرآن عظیم الشان ذکر کوي او بیا د هغې نه علما کرامو سبازه نخې نخانې بیان کړي دي د دې دپاره چې مونږ تاسو پوه شو چې دغه انسان قریب الموت ته یعنی مرګ ته نږدې دی. دا یو حقیقت دی چې مرګ به هر چا ته راځي، که هغه په ښه شان سره وي که هغه په بد شان سره وي. مرګ راتلونکی دی، هر یو انسان به دغه پیاله سکي. کل نفس ذائقه الموت، هر یو نفس چې دی دا به ذائقه د مرګ سکي، که د ده زړه ښه وي او که خراب وي. خو بهترین انسان هغه دی چې د دې دپاره تیاری وکړي. قرآن عظیم الشان کې رب العالمین جل جلاله فرمایي: کله چې یو انسان باندې د زنقدن علامات ولګیږي، دغه وخت کې دی فکر دا کوي او ځان سره ارمان د دې خبرې کوي چې څوک دم کوونکی به نه وي چې په ما دم واچوي. وقیل من راق، داسې به څوک نه وي چې هغه په ما باندې دم واچوي، دغه کم تکلیف چې په ما باندې دی دا آسانه شي. رب العالمین جل جلاله فرمایي: دغه وخت کې خپلوان ناستې شاوخوا ته، دې طرف ته دې طرف ته، بچي ښځه لوریانې کورنۍ اهل بیت لمسان وسی ټول ورته ناست دي. دغه وخت کې والتفت الساق بالساق، دغه وخت کې دا انسان د خپل یوه پنډۍ دی بل پنډۍ سره داسې مږي، دغه مګل د یو پنډۍ او د بل پنډۍ سره دا په ده باندې علامه د زنقدن وي. دغه وخت کې دی د زنقدن په حالاتو کې وي، د دغې دنیا سره خدای پاماني کوي او بلې دنیا ته روان دی. د آشنا دنیا سره خدای پاماني کوي، ناشنا دنیا ته روان دی. نو ځکه دا انسان دغه وخت کې کله یو طرف ته ګوري کله بل طرف ته ګوري، سر کله یو طرف ته واړئ کله بل طرف ته واړئ. دی چې دغه مخ یو طرف ته بل طرف ته اړئ، په دې کې علمای کرامو بحث کړی چې دا ولې دی مخ ګرځئ را ګرځئ. دا یو عجیبه دنیا ده، الله دې په مونږ او تاسو باندې آسانه کی. هر انسان ته راتلونکی دی، نیک عمله بد عمله، نارینه ښځینه، لوی واړه صغیران، بادشاهان اولیا پیغمبران ټولو باندې د مرګ دغه حالات راځي، خو په چا باندې ښه او په چا باندې بد. خو سختی د مرګ په ټولو باندې وي. علما کرامو لیکلي دي چې کله یو انسان قریب الموت وګرځي یعنی مرګ ته نږدې شي، اولنۍ علامه یې دا ده چې مخ یې زیړ شي، یعنی د ده د مخ هغه سوروالی ختم شي، ځکه په ده باندې هغه حالات د زنقدن شروع شي. د ده دا وجود چې دی دی اوس ناشنا کیږي د دې دنیا سره، هغه اثرات د مرګ په ده باندې ښکاره شي، نو د ده دا مخ زیړ غوندې شي. یوه علامه علمای کرام دا لیکي
چې د مخ به زیړ غوندې شي. دویمه علامه دا ده چې دی به سا زر زر اخلي، ګډوډ به شي. دا تنفسي حالت چې دی دا به دومره بې کنټروله شي چې زر زر به تنفس وباسي، زر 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 زر. ولې دی په دغې حالاتو کې وي؟ دی وایي چې اوس ماته الله صحت راکړي. خدا چیرته کېږي؟ وخت یې پوره وي. بل علما کرام لیکي د ده چې کومه اندازه ساګانې په دنیا کې لیکلي، خو به پوره کوي، خو به سرته رسوي. نو تنفسي حالات د ده بې اختیاره شي، نو سا زر زر اخلي. دغه علامې زمونږ فقهاو ذکر کړي دي، در مختار هم ذکر کړي، علامه شامی رحمه الله په دې باندې لږ تفصیل کوي. بیا ورپسې بل علامه دا ده چې د ده پوزه کږه شي، یو طرف ته، یا ښي طرف ته یا چپ طرف ته د ده پوزه کږه شي. دا هغه علامات دي چې علمای کرامو د تجربې د لحاظ نه راغونډ کړي دي، او بیا انشاءالله وروسته به راشي په دې کې بعضې تجربې هغه د خلکو خپلې نه دي، د علماو، هغه د احادیثو مبارکو نه راخیستلي دي، او دا هم استنباط شوي مسائل دي فقهای کرامو ذکر کړي. نو پوزه کږه شي ولې؟ د ده دا پوزه چې ده دا په خپل استقامت نه ده ولاړه، دا د پلو په استقامت باندې ولاړه ده، او پله تر هغې وخته پورې کار کوي چې کوم وخته پورې په دې کې روح وي. کله چې د دې نه روح لاړه، دا پله یو طرف ته غورځېږي، یا ښي طرف ته یا چپ طرف ته غورځېږي. نو کله که یو انسان وکته چې د دې د بدن استقامت خراب شه، او د ده پوزه کې لږ کوږوالی راغی، مخ یې زیړ شه، پوه شه چې د زنقدن علامات پې باندې شروع شو، دا سترګې پورته لاړې شي، سترګې پورته لاړې شي. بعد الوفات هم همداسې بعضې وخت پاتې کېږي، او بعضې وخت کې همداسې لا ژوندی وي خو پورته ګوري زیات. دا ولې پورته ګوري؟ مختلف روایات دي پکې، هغې طرف ته نظم. به هر تقدیر، به هر حال، یو حالت په حدیث مبارک کې ذکر دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ویلو په وفات د صحابي باندې، ویلو چې کله روح پورته لاړ او سترګې پاتې شولې، وي دا خپل روح پسې د قتل هماغسې سترګې پاتې شو. دلته یو غلط رواج رد کوم چې اکثره خلک وایي چې دا د چا په انتظار دی، دا مړی یا د لور په انتظار دی، یا زوی خارج کې دی، یا بل ځای کې دی، هغې ته منتظر دی، سترګې یوازې دی، چا ته دغې وخت کې منتظر نه وي. دا بیچاره په خپل کشمکش د ځان کې وي، دغه وخت کې دی چا ته منتظر نه وي، بلکې دی خپل روح ته دغې وخت کې ګوري. غوږونه مړاوي شي، ولې؟ د غوږونو استقامت هم په خپل ځان نه دی، دا هم په پلو باندې ولاړ دی. نو چې د بدن استقامت خراب شي، نو غوږونه هم مړاوي شي. دا هغه علامات په ده د ځان قدن دي، باید چې مونږ تاسو په دې باندې ځان پوه کړو. لاسونه او پښې چې دي دا یخې شي، حرکت ډیر نه کوي، خو لاسونه او پښې یخې شي. اگر که حرکت هم کوي، خو یخوالی پکې ډیر شي. ولې یخوالی؟ ولې په وجود کې زیاتیږي یخوالی؟ د دې نه زیاتیږي چې په دغې ځای کې، په دغې اندام کې د وینې رفتامت کم شي، حرکت د وینې کم شي. کله چې حرکت د وینې کم شي، دا غوښه په خپله خود به خود یخوالی کوي. نو د ده لاسونو پخې علما لیکي چې دا یخې شي، او د پښو هغه قوت هم ختم شي، یعنی استقامت په خپل ځای کې دا داسې نه شي پورته کولی. قرآن عظیم الشان هم ګوره والتفت ساقو بساق ویلی دی، دسې دسې مږي. دا وجه دا ده چې د دې استقامت نه چې دا راجیک کی، دا پنډۍ ودرئ، د دې توان او طاقت په دې کې نه وي. بیا ورپسې علما کرام لیکي چې شونډې وچې شي. کله چې د دې شونډې وچې شي، پوه شي چې په ده علامه د زنقدن بیخي زیات شه. کله چې دا علامه د زنقدن په دې باندې زیات شي، نو د ګیرې دا ویښتانې دي، علما لیکي دا وپاشلی شي، یا ادریږي یا جدا جدا شي. د انسان په دې مخ کې الله تعالی یو رونق ایښی دی،
په دې ژوند کې الله تعالی یو کمال خیر ده، د انسان هم دغه ګیره ده خیسته ښکاري، خو چې کله سړی وفات شو دا ګیره د دې استقامت نه اوړي، یو خوا بل خوا ته پاشلی کیږي، بدې نه ښکاري خو دا ګیره هم او پاشلی شي یو طرف ته بل طرف ته، د ګیرې سره مړی ښه ښکاري او بې ګیري هغه انسان هغه مړی ښه نه ښکاري، څومره چې د ګیرې والا انسان ښه ښکاریږي، ځکه دا سنت ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا د ځنقدن هغه علامې نه علما کرامو ذکر کړي، صاحب د در مختار. اوس دغه وخت کې یو انسان دا معلومولی شي چې دې کې نیکبخته څوک دی او بدبخته څوک دی. اولا دا خبره یاد ولرئ چې یو انسان مسلمان دی، لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دا کلمه ویلې ده او په دې یقین باندې دی وفات ته دی به جنت ته ځي، اگر که د ډېر ګناهونه کړي د خپلو ګناهونو مطابق سزا به ګوري او بیا به ځي، که د الله رحم وشو همداسې بخي. خو دا ایمان یو داسې دولت دی عزتمندو چې د دې سره انسان ضرور بخلی کیږي، ضرور به دی جنت ته ځي، ځکه د جنت کلیګانې اغستې دي، خو لیکن داسې ګناهونو د وجې نه دی پاتې شو، وروسته چې دی پاک شي جنت د پاکو خلکو ځای دی، نو الله تعالی په دې جهنم کې د ده نه د ګناه خیرې ختم کړي، دی بیا پاک صفا جنت ته ولیږي. ونزعنا ما فی صدورهم من غل، الله تعالی فرمایي د دوی د زړونو نه هغه کینې موباسو، جنت د کینو ځای نه دی. هلته الله تعالی وایي زه د دې نه کینې هغه لرې کوم، کینه بیا نه وي د دوی په زړونو کې. د دې وجې نه الله تعالی فرمایي چې موږ دوی د ورونو غوندې زندګي هلته ورته ورکو، د ورونو غوندې خوشحاله زندګي لري. دا هغه علامات چې قرآن عظیم الشان ورته اشاره کړې وه او فقهای کرام او علماء کرام دا ذکر کړي، د دې تر څنګه څنګه نور علامات هم شته ان شاء الله العزیز، هغه به هم ذکر کوو، خو لنډه دمه لرو بیا ستاسو خدمت ته راګرځو. یو ځل بیا هر کله هغه ګران اورېدونکو ته چې همدا شېبه زمونږ د شمشاد ټلویزیون سره یو ځای شوي دی او زمونږ دیني خپرونه ګوري، زمونږ بحث په دې کې و چې دغه علامات چې کوم موږ ذکر کړه د علما کرامو د تجربې نه، د دې تر څنګه نور علامات هم دي، خو هغه بیا بعد الوفات دي، چې یو انسان وفات شو دا قبل الوفات و هغه علامات په دې باندې ښکاره کېدل. موږ په دې کې خبره کوله چې کم یو انسان نیکبخته دی او کم یو بدبخته دی، په دې باندې به انشاء الله وروسته خبره کوو، او په دې باندې به دا وایو چې نیکبخته د انسان علامات څه دي او بدبخته علامات څه دي. خو اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. څوک لکم زینه؟ یکتوب نه مې زنګ وهلی. زما پوښتنه دا ده چې کله ماشوم شیدې وخوري بېرته که نه شیدې وګرځي د مور په کالو باندې، د مور کالي بې لمازه کېږي او که نه مونږ نه دغه شودې چې کوم بیرته اړې، دا شودې خرابې دي که نه؟ شودې اړولې که نه؟ د مستو په شکل دي؟ نه، د مور شودې مې درته یادې کړلې چې دا کله اړې په هغه ساعت کې دا خرابې شوي وي که نه؟ همغسې روغې شودې بیرته اړې؟ نه نه، کله روغې شودې کله چې خرابې شوي غوندې. صحیح ده. علما کرامو یو حدیث مبارک ذکر کړی دی د حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نه پوښتنه وکړه، رسول الله مبارک ما ته علامات ذکر کړه، ما ورته قربان د نیکبخت او د بدبخت انسان علامات. نبی علیه الصلاه والسلام مبارک فرمایل چې کله ته ګوري یو انسان وفات کیږي او د ده په تندي باندې خوله راشي، دا د نیکبختۍ علامه ده، ځکه بل روایت کې راځي مؤمن هغه د تندي په خولو باندې مري. نو چې کله د یو انسان په تندي باندې خواله راغله، دا د ده د نیکبختۍ علامه ده. دویم نمبر چې د ده په سترګو کې اوښکې راغلې، کله چې د یو انسان په حالت د وفات کې یعنی په حالت د ځنقدن کې د ده د سترګو نه اوښکې لاړې شي سپینې،
نو دا د ده د نیکبختۍ علامه ده. او بل دریم نبی علیه الصلات والسلام مبارک ورسره دا ذکر کوي چې د پوزې دا کم سوري چې دي دغه سوري لږ وپړسیږي یعنی کولاو شي، دا د دې انسان د نیکبختۍ علامه ده. پوه شه، په دې انسان باندې الله تعالی رحم کړی دی او دغه انسان د الله تعالی په رحم باندې ککړ انسان دی. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. څوک لکم زینا؟ زلا د کم زینا؟ مهرباني. مهرباني. صحیح ده. او صد نظری من لیدی زلا صد نظری من لیدی کنه اما قروجی دی چکم خرابی شوی دی نه وخه مې خپل خرابې شوې دي. دوه مې په یو په خاون باندې لیږم په دوی باندې منو له سخت مریضانو دوه خاون ته څه تکلیف وو صحیح ده. اوس چې روجې نیسي نو استفراق درځي؟ هو استفراق کوم. ټول مخان چې روژه ماته کړو نو ټوله ډوډۍ استفراق ټوله خپل استفراق کوم. صحیح ده. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه دویم علامه د نبی علیه الصلاة والسلام نه پوښتنه کوي چې دا خو د نیکبخته انسان حال شه چې په تندي باندې خوله راشي، په سترګو کې اوښکې راشي سپینې، او د دې انسان د پوزې دا سوري لږ کولاو شي، نو پوه شه چې په دې انسان د الله تعالی رحمت دی. او که چیرته یو انسان په حالت د وفات کې خریږي، داسې خرار کوي لکه ځوان اوښ چې هغه چا د ستونې نه نیولی، دغسې خرار کوي. او دویمه علامه د هغې انسان چې هغه ښه نه دی، نو د هغې دا دی چې په سترګو کې اوښکې راشي خو دا اوښکې خړې وي، د ایرو په شکل باندې خړې وي. اوښکه راغله په سترګو کې خو لیکن دا خړه راغلله. دریمه دا ده چې د خولې نه د کوم انسان د ځان قدن په وخت کې زګونه وځي. او څلورمه دا ده چې کله یو انسان د ځان قدن په حالت کې رنګي پیکه شي، یعنی داسې رنګ شي چې یو انسان ورته کتل نه خوښوي، او د وفات نه بعد هم دغه رنګ په خپل حالت باندې پاتې شه، پوه شه چې دغه علامې د دې صحیح نه دي او دغه انسان د الله تعالی د رحمت نه لرې دی. یعنی په دې معنا نه چې دا د دنیا نه کافر لاړه، نه، الله مکه کافر نه دی تللی، خو دغه علامات ښه نه دي. د نیکبخته انسان او د بدبخته انسان دغه علامه سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه مبارک ذکر کړي. دی وایي چې ما د رسول الله مبارک نه دا واورېدل صلی الله علیه و آله وسلم، نه په موږ تاسو په ټولو باندې دا حالت راتلونکی دی. باید چې هر یو انسان دې طرف ته فکر ولري او دعا د الله تعالی نه دا وغواړي چې خدایه پاکه آخري خاتمه زمونږ په ایمان باندې ولري او آخري خاتمه مو ښه کړي. دې سره سره زمونږ علما کرام بیا وایي چې هغه خلک چې هغه د دې سره ناست دي، دغه انسان سره ناست دي چې کوم یو انسان هغه وفات کیږي، نو دغه وخت کې دې ناستو خلکو ته څه پکار دی؟ علامات مونږ مخکې واورېدل، تفصیل هم پې باندې واورېده، خبره مو سره ذکر کړله چې اوس به څه کیږي. دغه حالت دومره سخت دی عزتمندو چې دغه حالت کې په انسان باندې بعضې وخت کې دومره فشار ریشي چې که ډیر یو انسان وس او توان هم ولري بې توانه شي. په دې کې داسې داسې حالات په دې بزرګانو علمای کرامو راغلی دی. په دغه وخت کې داسې حالت راغلی چې انسان د هغې ویلم چې کوي نو زړه یې ورسره دردیږي. د دغې ځان قدن د ښه حالاتو دپاره چې په اسانۍ باندې تیر شي، یو پکې علما کرام دام لیکي چې د مور او پلار خدمت دې کوي. مور او پلار دې نه خفه کوي، ځکه مور او پلار ډیر لوی د ده دپاره دنیا او آخرت دی. مور ده او پلار دی،
جهانونه هم دو دي یو دنیا ده بل اخرت ده منس کې چې ده برزخی جوان ده د قبر خو برزخی جوان ده برزخ یو پردی توای پرده ده په منس ده دو زندگو کې چې د دنیا زندگی ده نه واغستله شو د اخرت د زندگی سره ده وسشنا کیږي دا خو برزخ ده یو پرده ده اصل زندگی زمونږ استاد چې بیا ده نو هغه بیا په قیامت کې ده جنت او هغه نعمتونه او هغه ارس چې بیا الته انسان جسمن ورته ورزی هغه ورسته ده هغه حالت ده انسان که په هر ترتیب کې وي په هر حالت کې وي چې کله انسان د دې دنیا نه ځي نو د ده دغه حالات دا سختۍ په ده باندې راځي خو نیکبخته انسان خطا کیږي نه او بدبخته انسان خطا کیږي کم خلک چې دغه وخت کې ناست وي دې ته څه پکار ده علما کرام لیکي دې ته یو دا پکار ده چې کلمه د شهادت د ځان سره وایي دا مستحبه طریقه ده مثال په توګه یو انسان وفات کیږي ته خوا کې ناستې دومره انداز کې ووایه چې هغې واوري اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله دغسې ځان سره وایه په قلاره قلاره که تیز دې ویلې نو په هغه خو یو د ځن قدن سختي ده او بل داستا آواز هم پې دغې وخت کې بد لګېږي ځکه انسان چې مریض وي اسې یو ټنګ غوندې آواز چې وشي هم پې بد لګېږي اسې نه په دغې وخت کې چې دی د دنیا نه رخصتېږي په داسې حالت کې رخصت نه کې چې د دې انسان د خولې نه به ستا د وجې ګډې وډې وځي فکر لره چې دغې وخت کې کلمه د شهادت ویل مستحب دي خو په داسې انداز باندې چې ته به دا لږ جیګ وایې دومره انداز چې هغې صرف واوري چې هغه ته دا فکر راشي هغې انسان ته دا فکر راشي چې یاره دا انسان کلمه شهادت وایي زه خو هسې هم د دې دنیا نه تلونکی یمه نو زه به یې ووایم کله چې دغه انسان په دې وخت کې دا کلمه شهادت وایي نو د هغې هغه زندگی ښه شوه ځکه هغه دنیا ته روان دی نو الله تعالی ورته مرګ هم د شهادت ورکه او چې کله یو انسان دا کلمه ووایي او د دې ناستو خلکو د وجې ووایي دې انسان ته هم الله تعالی نیک جزا ورته ورکوي بدله ورته ورکوي ولې د دې د ویلو د وجې نه الله تعالی هغه انسان ته هدایت وکړه کنه او دا یاد لرئ عزتمندو د مسواک په اړه علما کرام ډیر فایدې لیکي الله تعالی د موږ تاسو ته توفیق راکړي چې استعمال وکړو د مسواک اویا فایدې علماو ذکر کړي یوه فایده یې دا ده چې په اخر وخت کې د ځان قدن په وخت کې به دې انسان ته کلمه د شهادت نصیب کیږي څومره لویه خبره ده هغه نور فواید خو یې پرېږده په خپل ځای باندې دا یې څومره لویه فایده ده چې انسان د دې دنیا نه د کلمې شهادت ویلو سره رخصتېږي او په اپیمو کې دا یو نقصان ده چې کله انسان د دنیا نه ځي په دغې وخت کې د دې انسان کلمه شهادت نه نصیب کیږي علما کرام لیکي یوازې اپیم نه ده وایي څومره نشه یي توکي چې دي کم یو انسان چې ورسره مینه لري دغه انسان په دغې وخت کې د خطر سره مخ کیږي په دې اخر وخت کې نو کوشش کوئ چې مسواک استعمال کوي او د نشه یي توکو نه ځان وساتئ اړیکه لرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ مهربانی فاول ځان معرفي کې ګرانه څوک لکم زه ګرام اوکراینه په تماس کې شوی یم یو پښتنه نو دا دی هغه مبارکې مازدیګر مانځو ته چې کله لاړ شي دا یو رکات یا دوه رکات ډک تېر شوي دا چې بېرته هغه چې خلاص شي بیا دغه ډک کېږي که خالي کېږي یو دا پښتنه نو او بل دغه پښتنه مې ده مولوی صاحب چې حکوم راته بدېږي د ده په مقابل کښې نور هم زه لګېږم حکومه زه زیات فشار را باندې ښه شي زه زیات دغه را باندې ریږي خو زه بیا هم هغه کومه چې بیا هم ښه وکومه خو انسان ده بس فشار چې را ځي په هغه باندې زه زیات دغه هغه کښې پښتنه نه لرم او بل دا پښتنه ده چې یو ځای کښې نامزاد شي او دغه ونه شي نکاح دې ونه شي بیا هغه سره ټېلیفوني اړیکه او درته وښیم د سیاکور ته را تګ او مونږ تاسې په پښتنو کښې هله په سپینو پیسو باندې را وستل او په داسې وکړو هسې وکړو دغه دغه پښتنه مې ده کور ته را تلل او خبرې کول ورسره که نه صحیح ده دویم د دې ناستو خلکو وظیفه دا ده کله چې پوهیږي یو انسان وفات کیږي په دغه وخت کې دی ورته
کلمه د لا اله الا الله وی او تلقین دی ورته کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای لقنوا موتاکم لا اله الا الله، تاسو خپل مړو ته د کلمې تلقین کوي، لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله. تلقین دی ته وای چې ته په زور وای چې دی واوري، یا تلقین دی ته وای. علما کرام لیکي چې یو انسان سره دوه خبرې کې څنګه صحت دې ښه ده، او زه ان شاء الله خدای به دې ښه کړي جوړ بشي، او چې کله په دې خبرو منځ منځ کې شو کلمه ووایا، ځکه چې الله تعالی در باندې آسانی په دیو کې چې دی کې خو شفا ده، الله تعالی به در باندې آسانی راوړي، په دې کې شفا پراته ده. او کلمې دا فضائل دي، دا فضائل دي، دا فضائل دا ټول په تلقین کې راځي. نو باید چې یو انسان ژوندی انسان چې ناز دې ته دې ناز نه چې بس دسمال مخ ته نیولې ده او جاړي او فریاد کوي، دا ورته هیڅ فایده نه کوي. اسم روان دی کته جاړي او کنه جاړي هغه روان دی. احسان ورسره دا وکړه چې د شریعت مطابق کار وکړه، چې ستام ثواب وشي او هغه د دې دنیا نه په داسې حالت کې رخصت کړي چې اسانی پی باندې راشي. بل دادا دریمه وظیفه د ژوندو خلکو دا ده چې دوی ناستی د روغو خلکو چې سورت یاسین دی وای، او سورت یاسین کې دا کمال ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي سورت یاسین چې کله یو انسان وایي دغه وخت کې په دې انسان باندې ځان قدن اسانی کی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي، مشفق پیغمبر فرمایي سورت یاسین چې څوک وایي په دغه انسان باندې مرگ اسانه کیږي. او داسې اشعارم د مخکینو خلکو به ویلې وای چې سورت یاسین را باندې وای او په ما خولې د زن قدن راغلی دینه دې د پاره چې دې سره اسانتیا الله تعالی راوړي. بل دا ده چې په دې امر شوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای اقرأوا سورت یاسین علی موتاکم، تاسو سورت یاسین په خپل مړو باندې وای. یعنی مطلب دا چې کله مرگ ته نږدې شي دغه وخت کې مرگ نه بعد چې تر څو پورې غسل نه ورکړی نو دا مسله یاد ولرئ چې خوا کې ورسره تلاوت مه کوئ. دا علما کرام په کراهیت کې شماري. کله چې مړی وشو بس دغه وخت کې تلاوت بند، چې تر څو پورې ده ته غسل نه ورکړی نزدې تلاوت مه کوئ. لرې تلاوت ورته کولی شي خو نزدې تلاوت به نه کوي. بعضې علما کرامو حتی دې پورې ویل چې په دې کوټه کې دې ورسره تلاوت نه کوي، بل ځای کې دې تلاوت کوي او ثواب دې ورته وربخي. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوک لکم زینا مولوی شیخ جی، انا جی خو کیڑو ولا سالی نه خبرې کوم د پختنې می دي سو کا سالی ستې می نه واته لی ما شومان شوی وو او لا کا دی روجو ما پس کی هغه پورې شله ما پورې روجی خو ما دې شله می نه تم روجی و دی و دی غینه پس ربانی پنځه کتور روجی می و دی و دی ربانی بن مازی راغله لکه دا روجی دی ما کیږي او کنه. او بل پختنه می ته د مولوی دا اولنۍ پختنه دا خو کی دا مړی نه مړی اخوره دا اولنۍ پختنه چې تاسو کله سلويخته نه و پوره سمره وخت هم تقریبا شوه اولنۍ پختنه نه مولوی چې د شپې مخکې مې روجي نه ماشوم شوه او د تاسو روجي شله ما پورې ته خو مرسي مې نه و دغه نه پاسه چې زه مې کوڅو روجي و ونه ولې ډیر باندې فلم ما چې راغله دا روجي دې ما کیږي کنه. صحیح ده. او ستا عادت په سو باندې جاری وو، ستا عادت په سو باندې جاری وو، په دې سلويختو جاری وو کنه مخکې دغه سه حالت راته؟ نه سلويخت نه وی پوره شوی. نه دازل خو نه وی پوره شوی مخکې د دینه چې ستا نور د ماشومان شوی هغه وخت کې دغه سیزو مولوی مخکې دوه شپې مخکې یا ماشومان شوی وو د دوه دیشم یو ورځ نه نیم تلو روجی شروع کړل دی را باندې فلم مالتی راغله هغه روجی دی ما کیږي کنه. صحیح ده. مې څو پنځه کې کوټو روجی مې ونه ولي نور فلم مالتی را باندې راغله. صحیح ده. بل دغه کم خلک چې ناستی او سورت یاسین دی توایي دا یو احسان کول دی د مړي سره، دغه ژوندۍ انسان سره احسان کول دي چې په ده باندې دا ځان قدن دا سختۍ تکالیف دا په ده باندې آسان شي. علما کرامو دې حده پورې لیکل کړي دي چې حضرت عیسی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته یو ځل قوم وویل چې ته که د خپل پیغمبرۍ دپاره څه معجزه موږ ته وښیې. هغه ویل څه معجزه درته وښیم؟ وایي معجزه دا ده چې د مخامخ دا کم د خورو ډیری چې دی دغلته
د آدم علیه صلات و سلام د زوی قبر ده. بس دا راویخ که چې دا ستا د پیغمبرۍ اقرار وکړي موږ دې منو. عیسی علیه صلات و سلام چې راغی دې ځي ته وی ویلې دلته نه ده، وایي کوم ځای کې ده؟ قوم ته وایي دغې خواته چې دا کومه خاوره پرته ده، لږه خاوره په لاس کې راواغستله موټو کې، وایي دغه خاوره د آدم علیه صلات و سلام د بچي د هغې د پوندې خاوره ده. نو په دې کې وایي دغلته ده. قوم ورته ویل همدلته خیر ده، دا معجزه ښکاره کا. کله چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام آواز وکړه قم بإذن الله، د الله په حکم راپاسه، دا انسان الله تعالی روح که مجسمه که راپاسېده. چې کله راپاسېده پوښتنه یې ترېنه وکړله، نو د دغې وخت کې داسې دا کلمې تکرار یې کاوه، خو داسې وارخطا و. وایي چې ولې وارخطا یې؟ وایي ما ویل که قیامت شه، دا د قیامت هغه هیبت او هغه هولناک هغه ټول حالات مې مخې ته ودرېدل. حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام وایي زه د الله نبی یم، وایي او ته د الله نبی. قوم ورته وویل دا موږ درسره نه منو. وایي ولې؟ وایي وجه دا ده چې تر ابراهیم علیه الصلاة والسلام پورې د چا ویښته نه و سپین شوي، نو د ده خو ویښتان سپین دي. نو چې ویښتان سپین دي لحاظه دا هغه نه ده. د ده دا ویښتان ولې سپین دي؟ هغې ویل پخپله ترېنه پوښتنه وکړئ. کله چې د دې انسان نه پوښتنه وشوله چې دا ویښتان دې ولې سپین دي، هغه ورته جواب ورکوي ویښتان مې تور و، خو چې ده راته آواز وکړه دغې وخت کې دې راپاسېدو کې د هیبت د وجې زما تور ویښتان سپین شو. نو وایي د هیبت د وجې زما هغه تور ویښتان سپین شوي. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. هلو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. وعلیکم السلام. اور سے خیر جوړ خیرتی ده. الحمدلله. مولانا رسول می له لغمان نو یاری کنی ولې. مهربانی صاحب. مهربانی. یو دو درې سوال می و ته هر مانځ نه ورسته چې مثلا دری دیش کرته سبحان الله و اند دری دیش کرته الحمدلله و اند او سلو دیش کرته الله اکبر ا دې ثواب ثواب څومره ده دا مونږ ته وایي. او دویم سوال مې دا دی چې کوم کار ته زه اراده کوم، کوم کار ته تسلیم نیسم، هغه کار سرته نه رسېږو. وایم یا دوه میاشتې غواړي، یو میاشت غواړي دغه کار سرته رسوم، هغه میاشت دوه میاشتې پوره شي هغه کار سرته نه رسېږي، یو بلانه او بهانه ورته جوړېږي. او دریم سوال مې دغه ده چې دغه استغفر الله ویل څومره چې سړی وایي او هغه د ادې ثواب څومره ده، او ادې معنی مونږ ته مولوي صاحب وایي چې دې معنا د استغفر الله معنا څه دی، دغه باندې لږ. صحیح ده. حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام مبارک هغه چې کله دا خبره وکړه نو قوم پرې دغه اعتراض وکړي، خو جواب خپله دغه انسان ورکړه، وایي چې نه زما ویښتان سپینو تورو دغه هیبت د وجې نه سپین شو. بیا د هغې نه بعد اصلي مقصدي ټکی دې ذکر دی. عیسی علیه الصلاة والسلام ورته وایي زه خپل ځای ته بیرته د الله په حکم لاړ شه. وایي ځم، خو یوه دعا راته وکړه. وایي کومه دعا؟ وایي هغه وخت کې، ګوره په زرګونو کالونه تیر شوي دي، هغه وخت کې چې د زنقدن د وجې نه کوم تریخوالی زما په حلق کې راغلی او اوسه پورې زما په حلق کې هغه تریخوالی شته، رب العالمین جل جلاله ته ووایه چې بیا هغه تریخوالی ماته رانه وړي. عیسی علیه الصلاة والسلام زه د الله نه سوال کوم چې الله تعالی دې بیا دغه تریخوالی نه وساته. یعنی د زنقدن هغه تریخوالی، هغه حالت دا ډېر سخت حالت وي، الله تعالی دې په موږ او تاسو ټولو باندې آسانه کړي. دغې وخت کې انسان ډېر خلک خطا کیږي، ډېر خلک په دغه وخت کې د دنیا نه بې ایمانه لاړ شي، ټول ابد الابد زندگی تباه برباد شي. نو د دغه ژوندو خلکو روغو خلکو د پاره شریعت دا وایي چې سورۃ یاسین ووایه، د دې انسان سره احسان وکړه چې په دې باندې الله تعالی دغه تکلیف آسانه کړي. بله دا ده چې کله د دې انسان روح لاړه بسم الله وعلی ملت رسول الله دې ووایي دا ژوندي خلک، او د ده په دغې وینا سره چې دا ژوندي خلک وایي دا د دې اقرار دی چې موږ مسلمانان یو الحمدلله، او په شریعت محمدی صلی الله علیه و آله وسلم باندې موږ کلک یو. دا دعا دلته ویل پکار دی، او بیا چې کله دغه انسان په قبر کې ږدي هلته ویل پکار دی بسم الله وعلی ملت رسول الله. بعضې روایتو کې بسم الله وبالله وعلی ملت رسول الله هم راځي،
خدا آسان دے بسم اللہ و علی ملت رسول اللہ بیا د دین آباد پا دے جوندو خلکو باندی داد دی مڑی حق دے چی دی اندامونا بسی کئی مثال لاسی یوزے کی پروتی پا خیبل زے کی پرتوی لاسونے اور تا برابر کا زنے وطڑا پا خیی وطڑا بعض حالاتو کی دا سم کی گی چی دا انسان خیٹا پرسی گی بعض امراض دا سشتا چی دا غی دا وجن خیٹا پرسی گی دا پارزے کی نئی ہر مڑی کی نوی دا سیز بعضی وقت کی دا سی کی گی نو دا دا تجربی دا لحاظ نا یو خبر دا علماء در سر شریکو ما تجربی دا لحاظ نا گورا سنے چی بیا سو گوی چی دا حدیث تے نا دا تجربی دا لحاظ نا در توائی ما علماء کرام دا غی وقت کی لکلی چی بعضی وقت کی انسان چی وفات چی دا دا خیٹا پڑ سی گی نو یاد دا سی وزندار شیر آواخری دا پا دا خیٹا باندی دا کی دی نو دا دا خیٹا بیر تخپل زیت رازی او یاد یا وسپن را واخلی وسپن وڑغون دی وسپن دا دی کی دی پا دی خیٹا باندی وی دی وسپنا کم دا کمال دی چی دی سر دی خیٹا غا پر سوب کینی البته دا دا مجربین علماء کرام خبر دا دا دی سر بل دا دی غی مڑی حق پا دی جواندو باندی دا دی چی دی دا پاس با سادر وا چی سادر پی ولی آ چی انسان دا غی وقت کی دیر ضعیف تی انسان خواسم ضعیف تی خو باید چی انسان دس حالت تا جوڑ کرشی دا غا جواندی خلق دا دی مڑی خدمتو کی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک بانے سادر خورو کله چې حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک راغ سادر دمخ مبارک نہ ورتل ریک او یو سو آوازونه وکړه وا حبیبا و زما ملګریا و زما رفیقا الله تعالی په تا باندې دو مرګ نه جمع کړي الله تعالی تا ته یو مرګ راوړو څنګه چې ته په دنیا کې خیسته وې په ژوند کې خیسته وې د مرګ نه بعد هم دسې خیسته ښکاری نو که یو انسان دغه وخت کې یو الفاظ د خولې نه اوزي نو څه پروا نه کوي په دې الفاظو باندې دا انسان ګناهګاریږي نه خو چې دا الفاظ یې داسې نه وي ګوره چې هغه د جاهلیت د زمانې سره تړلی وي ځکه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د دې نه منع کړې ده نبی علیه الصلات والسلام مبارک فرمایي چې تاسو داسې کار مه کوئ چې د جاهلیت په زمانه کې به خلکو کو مخ وهل گریوان نسکا واللی سمین نامن ضرب الخدود و شق الجیب و داب داو الجاہلیہ او کما قال علیہ الصلاة والسلام چیز جاہلیت دا زمانی گوندی خبر کول و زوان تلال زمان وز در رزق زبندو بسی او خز ورطا یو گیلی کئی مور پلار ورطا نور گیلی کئی دا سینا دعا ورطا وکا چی الہ العالمین جل جلاله دا غا سخ سفر ورطا آسان کی دا غا سو خبری وی چی زمونگا شریعت دا طرف نا مونگتا پا دی بانی حکم کڑی سویو چی دا باید چی مسلمان په دې باندې پوی وی چې د دغه انسان سره دا احسان کول پکار دی مریم هغه پښتنه کړې ده چې زما مور په عدت کې د اسلامي خپرونه ګوري ګناه خو به نه لري نه ځکه په عدت کې د دې نه منع دی چې بیرون دې نه وځي او ښایست دې نه کوي داسې لباس دې نه اچي چې هغه اشتها وري بل چاته داسې خبرې دې نه کوي چې هغې کې د نکاح پیغام خلکو ته ورکوي زینت دی نه کوي دا پکې بندي اگر که د خپل خاون قبر ته ولې نه ام به زنانه نه ځي د خپل خاون قبر ته څلور میاشتې او لس ورځې دا د عدت دی که نور عدتونه ورپورې تړلي نه وي مثال که چېرته زنانه حامله وه هغه تر هغې پورې عدت کړي چې تر څو پورې د ماشوم نه وي شوی او که چېرته د حمل مسله نه وه څلور میاشتې او لس ورځې په دې باندې عدت ته نو اسلامی خپرونه پکې کتلی شي دا غې نه زده کړه کولی شي وږمې پوښتنه کړې وه چې زموږ په کور کې نجونه ډېر پیدا کیږي داسې یو دعا راته وښایه چې نارینه معصوم الله تعالی زموږ په کور کې موږ ته راکړي د دې دپاره علما کرامو څو تجربې ښودلي یو دا ده چې هغه نس قرآني نه ثابت دی استغفار دې ډېر وایي استغفر الله ربي من کل ذنب و اتوب الیه دا دې ډېر ډېر وایي صدقه دم لگ ور کوي او چې کله صدقه ور کوي او استغفار وي د دې سره سره دی یو قصد کی اقص دی داو کی که زما دغه معصوم پیدا شه نو زه به ورته نوم محمد اقدم صلی الله علیه وسلم الله تعالی به نارینه دغه کور کې پیدا کی بل وی چې یو انسان چې په مین کې ټوټي ټوټي شي داغې ځان کدن به څنګه وي الله تعالی کولی شي اما قصیده لکه څنګه چې هغه علامات مونږ ذکر کړه الله تعالی سختیم کولی شي او اسانیم کولی شي بل یوې خور د یکتوت نه مونږ سره اړیکه نیولې او پوښتنه دا وه چې
یو ماشوم چې شودي وخوري بیا واړی دا بن مازه ده کنه. دې کې علما کرام فقهاوی کچیرته وی خوړو سم دستی بیرته واړو نو دا پاک دی، یعنی کالی ورسره مرداریږي نه، ځکه د هغه معدې کې وخت نه دی تیر کړی. کله چې دغه شودې معدې ته لاړل او بیرته یې وغورځول د مستو په شکل کې و یا خراب شوي و، نو بیا دا مردار دی، دا بیا دا کالی مینځي. زرا پوښتنه کړې وه چې ما په تیره روژه کې څو روژې خوړلې وې، اووه روژې وې تقریبا، او څو روژې مې په خاوند باندې ومنلې او څه مې په زوی باندې ومنلې. که چېرته الله تعالی دی ته صحت ورکړي زه به روژې نیسم، خو اوس مشکل دا دی چې زه کله روژه نیسم نو بیا استفراق کوم، نو دې دپاره به څه وي؟ نو د هغې ټولو فدیه ورکړه. د یو روژې فدیه د یو سرسایه مطابق دی. بله دا چې روژې ولې تاسو منئ؟ ولې نفلي منځونه نه منئ؟ ولې د قرآن عظیم الشان تلاوت په ځان باندې نه منئ؟ آسان سیزو منئ، سخت سیزونه مه منئ. محب الله صاحب پوښتنه کړې وه چې مازیګر مانځه ته کله انسان مسجد ته لاړ شي او د امام سره آخرني دوه رکاته ونیسي یا یو رکات ونیسي، د دې به ادا څنګه وي؟ نو که دوه رکاته آخرې نیولې وي خو هغه امام سره تش کېږي، دوه رکاته به ډکو کي، او که چیرته درې رکاته ته تللی وي نو یو دې تشو کي ورپسې د بل تشو کي، آخرني دوه رکاته دې ډکو کي. دغه ترتیب دی. بل وایي چې نامزاد سره خبرې کول بغیر د نکانه نه دی پکار، چې تر څو پورې نکاح نه کړې تر هغې پورې ملاوېدل او خبرې ورسره نشي کولی. باقی مو پر رب العالمین جل جلاله سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. لا لیدلمو مننه.